د کارون په خزانه لکه د مار کې ناستې نو ما سره د خبرو طریقه هم در نه هېره شوه. دا فضول بکواس او شکونه مه کوه، زما په سر تورې زانګي او ستا خبرې بلا د پاسه دي. بې مطلبه خبرې زه چا سره نه کوم، خو ته دې دا خپله رویه ما سره ټیک کړه، ګینې نو په ژوند به دې ستومانه کړم. دوکه نه کوم، موقع ته غلی یم، هغوی ټول په ما پوه دي، ستا زه ژوندی نه یم خوښه. نازنی ته ډېره بادره یو چالاک بادری دی منم خو چالاکی نه. دولت من کې دو ارمان یوازې زما نه سلامو، او دا ارمان به موږ دواړه پوره کړو. نه کوم مشاله نه کوم، خو بس لږ صبر وکړه، زبر ته بیا کال وکړم. نامدار خانه، شکر دے چې مخ تیرا تو کو هغه سړی سوکو سړی کم سړی هغه سړی چا سره چې تا په خندا خندا خبرې کولی، مطلب دا چې تم د اختر ټال خوله دی په وا کې ک نامدار خانه، زه سا خوا دی خو جنې نه يم، هو ک بیا م دومره شکر باندې کې نو په کور می کې نو نکارا سره وکا. دغه سوچ زم کوم، سما انتظار وکا. د نن نه پس ته د نامدار خان عزت دی، او زه به تا د نکاح نه پس ډېر په درناوي سمن باغ ته بوزم. نامدار خانه، یو خبره وکم؟ او ولې نه، بالکل. اوس خو ستا هره خبره ستا حق جوړیږي. دا خو به تا ته پته ای که نه چې تاسو کره به زما حیثیت د یو بنی، او د بنو د ژوند نه به ته خبرې. نازلی صفا خبر ہوگا، زه چې کوم خبره کوم پای کې زما لالچ او غرض ما غنا، دا هر څه زه د خپل سکیورټی او د آینده ژوند د اسانه د پاره کوم. زه بیا هم پوه نه شوم، تا ته پته ده نامدار خانه چې په دې دنیا زما هیڅ څوک نشتا، زه په هاسټل کې ژوند تیروم، تب ما ته په سټام پیپر د خپلې سیکور او جایداد لیکل راکې. بس دمره خبره ده، اولې ونی دا هر څه زما دي، زه د سمن باغ تن تنها مالک یم، وارث یم، هر څه به ماته پاتې کیږي، ماتا او تاتا. نامدار خانه، ته زما په مطلب پوه نه شوې، د مرګ مشر چا نه دی پیژندلی، که خدای مکه سبات. پوه شوم پوه شوم، ته چې څه ضمانت غواړې در به کوم. نا هیپی خوشحال ہے کنا، اوکھاندا اوکھاندا. ہلو ہلو،